سلام ستړي مشه په دې هله چې خو واخ ولرې د نړیدونکو نن غړم دی پوهنې پر نظام او یا هم دی پوهنې پر وړاندې پر کوم ستونزو باندې چې پوهنې نظام ورسره مخامخ ده بس ولرم د پوهنې وزیر وایي چې طالبان د باید هغه ښوونځي چې تړلې دي د هغو ښوونځیو د پرانستلو په برخه کې مرسته وکړي یا په ټوله کې پرې غږ کړی ده چې باید تړلي ښوونځي پرانیزي او دی وایي که چېرته طالبان په دې اړه ستونزه لري نو دوی دې د خبرو لار له دوی سره غوره کړي تر څو ډیالوګ وشي او اصلي ستونزو ته رسیدنه وشي. اتلس کاله ښوونځي نه دي پرانستل شوي، آیا واقعا یوازې امنیتي مسایل یا د طالب له اړخه دا ستونزه را جوړه ده که نه ځینې نور مسایل یعنی فساد هم او داسې کړی ښایي په حکومت یا داسې کړی پر نظام کې اوسي چې د ښوونځیو په تړل کېدو د دوی ګټې ورکې ورسره تړلي دي. تر ننه پورې په اتلسو کلونو کې ډیری داسې ماشومان شته چې د پوهنې یا د دغه نظام له سترو نعمتونو څخه بې برخې پاتې دي. که پرونی اتلس دوه کلن یا اته کلن یا لس کلن ماشوم په نظر کې ونیسو، اتلس کاله پې تېر شوي، اوس تر ټولو تنکی ځوان دی او پر قوت او پر انرژي ځوان ده چې کیدای شي هم په جنایي پیښو کې له بله مرغه لاس ولري، هم د طالبانو د مخالفینو په صفوفو کې هغه غوښنه برخه اوسي، او حتی کیدای شي چې د بیکارۍ د تعلیم د نه زده کړې له اړخه یې مخدره موادو ته مخه کړي او اوس د پلونو لاندې سرنوشت تړلی وي، او یا دا چې بالاخره کار روزګار تعلیم ورته نه ده برابر شوی او تیښته یې کړې له هېواده بهر. په ټوله کې که پرون دا هڅه شوې وه او ښوونځي تړلي نه وي پاتې شوي یا پرانستل شوي وه او یا هم په لرو پرتو سیمو کې د ښوونځیو لپاره څکه امکانات برابر شوي وه، نو نن به دا ستونزې مونږ نه درلودلې. په ټوله کې ستونزې یوازې د طالب له لوري د تړل کېدو تر حده او یا داسې کړی شته چې د دوی ګټې د ښوونځیو په تړل کېدو باندې نغښتې دي. دا ټول هغه مسایل دي چې نن یې د پوهنې وزارت له ویاندې ښاغلي نوریا نهضت سره بحث لرم. ستاسو ملتیا هم غواړم. خانم نهضت، خوش آمدین. سلام بر شما، سلام بر بیننده هایی که همی لحظه بحث ما را از طریق رسانه شما دنبال می‌کنند. شکر شما باز هم خوش آمدین. بارها همی صدا بالای طالبا و یا مخالفین صورت گرفته در 18 سال ولی هیچگاه تغییر احساس نشده. علت فقط طالبا و یا هم در مقدمه من اشاره کردم که شاید بعضی گروه ها باشند که مفادشان با بسته بودن مکتب یا دروازه مکتب بسته شده باشه. بدون شک که اینجا تنها گروه طالبان و سایر گروه های مخالف مسئله دولت افغانستان دخیل نیستند. اینجا شاید افراد و گروه های هم دخیل باشند در قسمت مسدود ساختن دروازه های مکاتب، در قسمت تهدید شاگرد و در قسمت تهدید معلم که بالاخره نفعشان در بی سواد ماندن و در کور ماندن و تاریک ماندن ذهن و فکر و زندگی مردم افغانستان و به ویژه جوانان افغانستان و فرزندان افغانستان باشه. شما شاهد هستین که در جریان دو سه هفته گذشته در ولایت فرا سه چهار مکتب ما هدف حمله قرار گرفت و بالاخره خسارمند شد مکاتب ما. به همین شکل ما در نتیجه پرتاب یک فیر مرمی هاون در یکی از مکاتب ما در فرا ما شاهد بودیم که نزدیک به 15 دانش آموز ما کشته و زخمی شدند. مسئولیت این حمله مربوط شد به افراد مسلح غیر مسئول که شناسایی نشدند. بدون شک که در اینجا دست‌های دیگه هم دخیل است که منافعی از اونا وابسته به جهل و وابسته به بیسوادی و در تاریکی نگه داشتن مردم افغانستان هست و ما این مسئله را رد نمیکنیم. ولی مسئله دیگه که میشه روش تمرکز کرد بعضی گروه های مخالف مسئله دولت افغانستان است. هرچند در 18 سال گذشته همونطور که شما اشاره داشتین در صحبت هایتون با اینا تماس گرفته شده، از اینا بارها تقاضا شده که شما در قسمت تعلیم و تربیه و در قسمت معارف افغانستان را کمک بکنین. بدون شک که صداهای معارف افغانستان، صدای مردم افغانستان به پاسخ نمانده، چنانچه در سال 97 تعلیمی ما در حوزه بیش از 300 باب مکتب را ما بازگشایی کردیم. حتی ما ولایت ها و ولسوالی هایی را داریم که در مناطق تحت نفوذ گروه های مخالف مسلح به ویژه گروه طالبان مکاتب ما باز است. مثلا ولایت کاپیسا از ولایت هایی است که حتی
در بخش های از این ولایت مثل ولسوالی تگاب که زیر نفوذ گروه طالبان است، بخش هایش مکاتب ما باز است، عملا گروه مخالف مسلح دولت میان با معارف همکاری میکنن، مانع ساخت و ساز مکاتب نمیشن، مانع رفتن فرزند افغانستان به طرف تعلیم و تربیت نمیشن. یعنی ما پیشرفت داشتیم در 97 از طریق ایجاد شوراهای حمایت از مکتب، از طریق دخیل ساختن مردم در معارف و از طریق صدایی که از آدرس مردم بلند شد و اونا صدا زدن به گروه های مخالف مسلح، به ویژه گروه طالبا که بیاین معارف را همکاری بکنین، چون اینجا آینده فرزند ما و شما بستگی به معارف داره. خب، یعنی صحبت ها تاثیر داشته، صحبت ها تاثیر خودش را داشته و ما تانستیم که دروازه بیش از 300 باب مکتب را در جریان سال 97 تعلیمی از همه طریق ما باز کنیم برای دانش آموزا. ولی یک مسئله انکار ناپذیر ای است که هنوز هم بیش از 400 باب مکتب ما مسدود مانده دروازه هاشان، ولی ما هدف تعیین کردیم سال 98 تعلیمی را که ما دروازه های مکاتب مسدود را امسال به همکاری مردم ما برای دانش آموز ما برای فرزند افغانستان ما باز کنیم. خب شما یک دهی معارف هم نامگذاری کردیم، بدون شک کردیم. پس شما فکر میکنین که در دهی معارف ما بتانیم هیچ طفل بدون تعلیم و یا بدون دسترسی به تعلیم نباشه؟ تعهد و اراده رهبری وزارت معارف، تعهد و اراده تمام منصوبان وزارت معارف همی است. تا جایی که آمار را که ما داریم و اطلاعاتی را که ما داریم، تماسی را که ما برقرار کردیم با مردم افغانستان، میبینیم که از سال 97 به این طرف تشویق و سهمگیری مردم افغانستان در معارف بیشتر شده و ما این روند را استقبال میکنیم. دهه معارف را ما هدف تعیین کردیم که هیچ طفل افغانستان بیرون از مکتب نباشه، هیچ دروازه هیچ مکتب ما نباید مسدود بمانه، به همه شکل اصلاحات ساختاری و اصلاحات گسترده باید در وزارت معارف افغانستان رونما شود تا آنچه که مردم از معارف انتظار داره و خدماتی را که مردم از ما انتظار داره او را ما بتونیم برای اینا فراهم بکنیم. خب خانم نسب، دهی معارف بستگی با نظام معارف داره و یا بستگی با تیمی که در معارف کار میکنه در وزارت معارف؟ بیشتر موارد در هر وزارت تا هنوز در 18 سال وزیری که آمدن پالیسی ساختن و مقررات و استراتژی و بعضی موارد، با رفتن وزیر با تیمشان همه پالیسی ها و استراتژی ها رفتن همراه وزیر یک جای، تیمشان رفتن همراه وزیر. پس دهی معارف مربوط به سیستم معارف است و یا مربوط به تیم وزیر و یا تیم وزارت معارف؟ خب آنچه را که شما بهش اشاره داشتین، در گذشته این مشکل را ما داشتیم و هنوز هم کماکان ادامه داره که وقتی یک وزیر تغییر و تبدیل میشه در یک اداره تازه میآید، برنامه‌ها و راهکارها و پالیسی‌های خودش را داره و تیمی که با او کار میکنه در او قسمت او را تقویت میکنه و حمایتش میکنه. اما ویژگی فعلی وزارت معارف ای است که ما خواستیم سیستم را بسازیم، ما تیمی کار نمیکنیم به هیچ وجه. تمام کارمنده و منصوبین معارف این تیم وزارت معارف است. مردمی که سهم میگیرن در قسمت حمایت از معارف این تیم ما هستن، تیم وزارت معارف است. ما سیستم میسازیم. اگر رهبری وزارت معارف بود نبود، اگر ما در همین سمت ها بودیم نبودیم، سیستم خودش کار خودش را باید انجام بده و خلل وارد نشه در ارائه خدمات تعلیمی و تربیتی و آن چیزی که ما میخواییم بنیاد بمونیم. او یک سیستم مدرن و یک سیستم است که خودش باید کار کرده. یعنی سیستم محور باشه نه فرد محور. بدون شک. خب یک تماس داریم، میبینیم میر سردار زدران صاحب موسر پلیکه که در زدران صاحب سوری ماشه میروانی. جبران صاحب السلام علیکم، تاسو تا استاسو ملمنه خورت سلامونه اونی که هیلو رندی کهو. علیکم السلام جبران صاحب. گوره دا وزارت معارف و سیستم که لخت کمبوتی دی کمبوتی پا دی منم چی یو وزیر معارف راشی آقا یو سیستم جور کی یو سیستم بنده کار وکی، بل وزیر معارف چی راشی آقا بیا پریگ دی بیم سیستم جوره بی پخوانی سیستم نتیجی بل سیستم جوروی بل بیاده یقبل نتیجی بل سیستم جوروی دای وکم بوتی دا بل. او دویم دا چه لر پراتو سیمو تا دای باید سیستم داسی جور کرای وی چه دبلا جای مالی مردی غطا چه معاشات یا سپاریا و کریا ورکا ولی کرای دکا چه پا آغا سیما که مالی منوی دبلی سیمی نوردی نا دکا نوردی چه خو آغا معاش دا پا آغا معاش بنده دای موتر که کریال گوی پا موتر که زی پا آغا که زی دا پالیسی لگ منگری دا بے. او دریم دا چه هر چشای پا طالب ورا چوی پا طالب دا هر چشای نورا چوی دکا دی نورا چوی چه پا لارو پراتی سومی که
زبه د خوش مثال درته وایم، د وزیرستان په بونری باندې مکتبونه شته، خو بیا د ولسوالۍ سره نږدې سیمې دغسې پاتې دي. که امنیت خراب وای خو د لرې سیمې به خراب وای، که طالب تخریبولی خو لرې مکتب یې تخریب کړی وای، د نږدې مکتب خو نه تخریبوي، د نږدې ځای خو نه تخریبوي. نږدې مکتبونه تړل شوي دي، لرې مکتبونه خلاص. دا د طالب ستونزه نه ده، ستونزه په معارف کې په پرسونل کې ده. نو بل دا چې اوس د نجونو لیساوي، د نجونو په لیسا کې دوې معلمې یا درې معلمې وي، آیا که د طالب د طرفه ممانعت وای خو دوې معلمې به هم نه وای، درې به هم نه وای، خو ننګرتیا په دوی کې ده چې هغه ته معلمې نه شي پیدا کولی. نجونه نو کله چې نم سن ته لسم سن ته ورسېږي، پلارونه یې ورونه یې هغه نجونه د مکتب نه مانع کوي، ځکه یې مانع کوي چې هلته معلمان سړي دي، زنانه معلمانې نشته. نو نجونه د دولسم نه یا د فاکولټې نه دغسې پاتې شي، بې برخې پاتې شي. دوی باید په خپله پالیسي کې تغییر راولي. نو پوښتنه مې د دې خور نه داسې ده چې آیا د معارف پالیسي سمه ده او که غلطه ده؟ دما دا رښتیا دی او که دروغ دي؟ مننه، ډېره زیاته مننه کوم. باید په پالیسیو کې تغییر راشي، لکه څنګه چې تاسو هغو مسایلو ته اشاره وکړه. اجازه راکړئ میرمن نزاد به هم ستاسو د سوال او یا هم ستاسو د تبصرې په اړه خپله تبصره ولري، خو یوه لنډه دمه لرم بیا راګرځم ستاسو ملتیا.